نن د یو څه عزت په خاطر چې زه په دې کلي و محله کې مشر سم، زه په دې قوم و قبیله کې نوم پیدا کم او زه شهرت پیدا کم، زه عزت پیدا کم، زه حکومت پیدا کم. ای کم نصیبه که د ټولې دنیا مشهوره سي ته به یې څومره سي؟ که د ټولې دنیا عزت ستا په نصیب سي، که د ټولې دنیا خان ته سي، که د ټولې دنیا نامداره ته سي، د ستا خاني و نامداري د څو ورځې او د دې څه وروسته چې د قبر کې کومه زندګي تا ته ګوري هغه څو ورځې ده. د دنیا لوی فاتح دا چنګیز خان تیر سو چې دا په هغې کسانو کې و چې هغې د مځکې پر ټوله قره باندې حکومت راوستی او هغې په عجب غرور باندې فتح راوستله. د هغې تاتاري عسکرو په بغداد کې په 15 لکه انسانان د مسلمانانو په شکل یوه ورځ در تېغ ویستو. لیکن 80 کاله مسلسل په جنګو کې تیر سو. پر 80 کاله باندې چې کله مځکه ټوله قبضه کله، برای خپل حکومت ویل چې زه خو به د حکومت خوند نن ګورم، زما په ټوله ژوند په جنګو په معرکو کې راباندې تیر سو. نو دی کښېناستې چې د حکومت خوند ګوري، لیکن د حکومت خوند یې 100 کاله وکاته، 4 کاله ژوندی و، 4م کال پسې مړ شو. نو نن د یو څو سکو په خاطر که د دنیا ټولې سکې و مال و دولت ستا سي، نو آخر به ته د دې سکو زندګي څو ورځې تېروې؟ که د دنیا ټوله عزت و منصب ستا سي، آخر به ته یې څو ورځې؟ نن د بچانو په خاطر مخکینی انسانان خوشو، هغې که د بچانو او د زنانې په خاطر خدای ناراضه کړی وی، په هغې بچانو کې په هغه زنانه کې خو یو څه وفا وه، لیکن زما او ستا د بچانو نن څه حال دی چې نن مې د بچانو په خاطر باندې الله ناراضه کوي او د زنانې په خاطر مې خپل رب ناراضه کوي او ځان مې ګناه ته وتاړی. لیکن د الله تعالی قانون دا دی چې د الله دپاره کوم څوک ناراضه کوي، الله تعالی هغه مخلوق پر تا مسلط کوي. نن چې ګورې پلار را روان دی د بچي څه په بغارو دی، خاوند را روان دی د زنانې څه په بغاره دی، د پلار او د بچي څه ژوند دی، د زنانې او د خاوند نن څه ژوند دی، د هغې وفا کومه ده، د هغې هغه ښه سلوک کوم دی، د هغې د هغې ستا ده ښې زندګۍ بدله په کوم شکل باندې ده. نن موږ په دنیا کې خپل وس و توان هغې ټول د دنیا په مسلو کې تمام کوي چې سهار د کوره وځو در ماښامه پورې منډه ده، چې ماښام کله راسو در سهاره پورې سوچونه او فکرونه دي څه پیښه ده، بس ما ته یو څه مسلې دي، مال و دولت به څنګه لاس له راسي، د بچانو واده به څنګه وسي، کور نفقه به څنګه برابره سي، او د بچانو تعلیم او د بچانو تربیت به څنګه وسي. دا ټولو زندگی او ټوله منډه او ترنډه او ټوله وس و توان موږ په دې مسلو کې اسانه کوي تیر کوي، لیکن په خدای قسم دا د ټولو څه اسانه مسلې دي. که خاوند په دې کې ستړی سي، زنانه یې دستي کومک کوي، کم سے کم تسلي خور کوي. که پلار په دې کې کمزوری سي، نو بچان خو د دې څه کومک کوي، او که بچانو باندې څه مشکل راسي، پلار یې کوي، یو تربور یې کوي، یو قریب یې کوي، معاونان ډېر دي، کومګاران ډېر دي، تسلی والا ډېر دي. لیکن کومې مسلې چې درنې مسلې زما او ستا طرف ته ګوري، د هغې څه موږ نن داسې په غفلت کې پراته یو که ان لم یکن شیئا مذکورا، لکه زموږ مخ ته چې هېڅ نه. دا زما او ستا زندګي اوس د خوب زندګي ده. زه خوب وینم چې زه په دې ځای کې ناست یم، او ته خوب وینې چې زه په دې سرای کې ناست یم، او دا خوب وینې چې زه په دې بلډینګو، په دې کوټیو، په دې ګاډۍ کې یم. د دې خوبه څه به تل ته راکښېنې چې ته د قبر په توره کنده کې کښېښول سي، چې هغه ځای څه هغه بلډینګ د چا و، هغه ګاډۍ د چا و، هغه دولت د چا و، هغه مال د چا و، چې کله د قبر په توره کنده کې ستا سترګې رارونیسي، دا به بیا تا دې حقیقت د دې خوب درک به تا ته ولګي چې هغه یو خوب و، هغه تیر سو، او زه اوس د زندګۍ سره مخامخ سو. زما او ستا حقیقي زندگی دا د قبر څه وروسته روانېږي. حضرت علي رضی الله عنه وایي الناس نیام، دا خلک اوس بیده دي، اذا ماتوا انتبهوا، چې د قبر په کنده کې کښېږدي بر به د سترګې راروړېسي چې زما بچیان دي یا بچیان څوس، چې زما مال و دولت یا مال و دولت څوس، چې زما ګاډۍ و کوټۍ و بلډینګ دی، او کوټۍ و ګاډۍ و بلډینګ د چا څو، زه پر کومه ولاړم. نو ما او تا وس توان د دنیا مسلو کې ختم کړي، لیکن حقیقي مسلې، درنې مسلې د دې څه وروسته ما او تا ته ګوري. دنیا کې که څه مشکل راسي، نو هغې ډېره اسانه وي، لیکن که هغه ځای باندې مشکل راسي چې پر سړي باندې د حد وجاءت سکرة الموت بالحق، چې د مرګ وټه په حقه طریقه راورسېده،
او چې دی وخت کې قریبان هم ولاړې نو هغې ډاکټر ته وایي چې بس ډاکټر صاحب اوس یې پرېږده اوس یې د رخصت وخت دی او کله ډاکټر قریبانو ته تسلي ورکوي بس اوس نور لاس مه کوئ بس په کور کې خوندي کړئ ورته وایي دا د څو ورځو د څو ګړیو میلمه دی او چې کله زکندن راسي او ملایکې د ناولد مخلوق په شکل ورته راښکاره سي او د دې سترګو سه دا ولد قریبانو انسانان دا غایب سي او ناولد مخلوق ورباندې راښکاره سي هغې یې سر و پښو ته د روح کښلو دپاره کښېني نو مسلې که په دې وخت کې رالې دا درنې مسلې دي دې وخت کې به تسلي څوک درکوي دې وخت کې به د معاونت څوک کوي دې وخت کې به د کومک څوک کوي چې کله دې داغه قریبان داغه دوستان داغه عزیزان دې پر کټ باندې واخلي او د قبر په دې منو منو خاورو کې دې وغورځي او دی راسې بېغمه پشه بستره او پشه کوټه کې شپه تېروي او ستا زندګي د قبر په تورو خاورو کې روانه شي که هلته زندګي کې مسلې رالې بیا به څه کېږي بیا به ستا کومک والا څوک بیا به ستا الفت والا څوک بیا به ستا مجلس والا څوک بیا به ستا تسلي څوک درکوي چې کوم انسانان پر د خپل شکل باندې یوه خاشه پرېښولو ته تیار نه دی لیکن هلته چې ګورې د قبر منو منو خاورې پر د باندې پرتې دي چې کوم انسان پر دې مخ باندې تور داغ پرېښولو ته تیار نه دی پر دې مخ باندې یو مچ پرېښولو ته تیار نه دی هلته د نس او لړمون دا د چینجانو خزانه سي چې د اندامونو خوري بیا به د څه حالت وي نو مقصود مې دا دی چې زندګي د لیره باندې تېره سوله لیکن حقیقي زندګي د دې څه وروسته راته ګوري او د حقیقي زندګۍ د دې زندګۍ د سموالي دپاره دا چند مختصر ورځي نن ډېره اسانه ده الله تعالی ډېره راته اسانه کوي د دې زندګۍ دپاره تیاري کول دا موږ او تاسو ته ډېر په ښه شکل الله تعالی اجر راکوي او دا زندګي او دا د سفر دورانیه راته اسانه کوي لیکن که د قبر در تورې کندې ورسېدو یا د عزرایل علیه السلام چمبه دغسې په غفلت کې راباندې صافه سوله بیا خو زه دا وایم چې د ډېرو سختو حالاتو سره به بیا مخامخ نو نن هغه هارون رشید بادشاه زمانه ده او بالولیدانا یو فقیر دی د هغې یو کوچنی واقعه درته بیانوم بالولیدانا د هارون رشید په زندګي کې دا یو ملنګ د حکمت ډک ظاهرا مجذوب لیونی دی ګرځېدی کشکول به په لاس کې و لیکن په باطن کې به خبرې ډېرې د حکمت ډکې د هارون رشید بادشاه زنانه زبیده خاتون دا داسې نیکه زنانه تېره سوله چې د زنانو چې کوم د ولایت خاوندانې زنانې دي د هغې په اوله حصه کې غالبا د هارون رشید بادشاه د کور د زنانې د زبیده خاتون نوم راځي هغې به 300 حافظان د زنانو د الکوانو په شکل په خپل کور کې ساتل هغې به 24 ساعته خپله ډیپټي یې لګېدله خپله تنخوا یې خوړله هغې به 24 ساعته د قرآن کریم په اوازو باندې د دې محل محمور ساتلی او دې به 24 ساعته قرآن کریم اورېدی یو ورځ هارون رشید بادشاه د خپلې زنانې زبیده خاتون سره د دریای نیل پر غاړه را روان دی او مازدیګر دی د سیر و تفریح په نیت باندې را روان دی بادشاه دی د کور زنانو بادشاه د مخه روان دی زنانه پر هغه ځای باندې وروسته په پسې ده که ګوري بالولیدانا دریاب یو څه ریګ راغورځولی دی رود دا پسته خاوره نوده خاوره ده بالولیدانا ملنګ پر دې باندې ناست دی دا خاوره داسې پرله تپي تپي هارون رشید بادشاه ورته ودرېدی سلام ورته وایي ورته وایي بالوله څه کوې بالولیدانا ورته وایي بادشاه سلامت دلته کور جوړوم ورته وایي کور څه به کوې ورته وایي بیا کور خرڅوم ورته وایي څومره قیمت یې دی ورته 1 دراهم یې قیمت دی وایي دا کور چې سړي له راسي سړی رانسي نو دا کور سړي له څه پشه ورځي ورته وایي هغه سړي ته بیا زه دعا ورکوم چې الله تعالی دې د دې کور په بدل کې د جنت کور وله ورکړي هارون رشید د بالولیدانا خبره مسخره وګڼله یو مسخره و دوی ورباندې وکړې باره ځینې تېر سو چې کله دی روان سو زبیده خاتون را ورسېده ورته یې بالوله څه کوې ورته یې کور جوړوم ورته یې کور څه به کوې خرڅوم یې په څو یې خرڅوې په 1 دراهم یې خرڅوم د دې کوره څه به سړی څه نفع واخلي دا خو د خاورو کوچنی کور دی ورته زه هغه سړي ته دعا کوم چې کوم چا زما څه دا کور رانیوی الله تعالی به د دې په بدل کې د جنت کور ورکوي هغه زنانه لږ نرم دله وله هغې د خپلې جو د خپلې بټوې څه 1 دراهم راواخېستی ورته یې به زما سودا سو برجنه وانه سو
چې کله ولاړی ماښام شپه سوله هارون رشید بادشاه بیده سو خوب ویني په خوب کې جنت په خوب ویني په جنت کې ګرځي په خوب کې یو بهترین قصر په جنت کې ویني د هغې پر دې مخ باندې د زبیده خاتون نوم لیکلی دی ډېر ورته حیران دی راغلی د هغې کور خازنانو ته ودرېدی چې دا کور د چا دی هغې ورته دا نن زبیده خاتون سودا کړې ده دا د هغې کور دی ورته هغه زما د کور زنانه ده زه دې کور ته ورننوځم نو هغې ورته د دنیا معامله جلا ده دا د آخرت معامله ده دلته چې کور د کم چا پر نامه جوړ شوی دی اول مستحق یې هغه دی چې هغه به ورننوځي ستا پر نامه نه دی جوړ شوی چې کله د خوبه څه سترګې راپورته سوې ډېر په حیرت کې دی دا یې سل فصله کې یقین سو چې نن د بالولیدانا دعا د زبیده خاتون متعلق قبله سوې ده چې کومه سودا د کور دا ورسره وکړه الله تعالی جنت کې کور ورکړه نو بره ټوله شپه خوب نه ورځي او په دې حسرت او افسوس کې چې کاش د بالولیدانا سره مې د مازدیګر په وخت کې هغه سودا کړې وای در سهاره پورې بیده نه سو په دې غم او حسرت کې سهار چې ورځ تېره سوه د مازدیګر زمانه ده د مازدیګر په وخت کې بیا د هغې پرون د عادت مطابق د هغه پرون عمل په سودا باندې چې نن به پر هغه کار ځان پیش کړم او په ناکامي کې به هغه خبره لاسته ورسوم بیا پر هغه لار باندې داسې را روان دی چې کله رالی بالولیدانا بیا پر هغه ځای ناست دی راغه بیا غریب ته لطفي بالولیدانا څه کوې کور جوړول کور څه به کوې کور خرڅوم په سوی قیمت دی دې کور کې څه فایده ده اول دا ورته وایي زه هغې رانیونکي ته دعا کوم چې الله تعالی دې په جنت کې کور وله ورکړي بالولیدانا ورته هارون رشید ورته بالولیدانا څومره قیمت لري ورته د ټولې کورې د مځکې حکومت چې کوم چا ماته د ټولې کورې د مځکې حکومت راکړي هغې ته زه نن دا کور ورکوم هارون رشید ډېر پریشانه سو چې زما سره د کورې د مځکې حکومت ته نه مره ورته بالولیدانا پرون خو په یو درایم خرڅېدی او نن د مځکې په کوره باندې خرڅېږي آخر دا ولي نو ورته بالولیدانا ورته بادشاه سلامت پرون سودا نادیده وه نن خو پر تا باندې سودا دیده سوله نن خو ته په هر څه باندې پوه سوې نو دیده سودا هغه د غومره ګرانه او پرون نادیده سودا و په دې خاطر باندې دومره درته ارزانه نو زم دې خپل ځان او دې ټولو خلکو ته وایم چې الله تعالی دې در هغه ځای نه رسوي چې دې سودا را باندې دیده الله تعالی دې دنیا کې ډېره اساني ده نن سودا نادیده ده که د آخرت په خاطر باندې لږ تیاری وکړو الله تعالی به ډېره اساني را سره کوي لیکن که سبا سودا را باندې دیده سوله او د قبر تورې کندې او موږ سره ولیدو او د غسې د غفلت په حالت کې د قبر در تورې کندې ورسېدو بیا خو چې هر څه وکړو بیا به یو څه لاسته نه راځي قرآن کریم څه وایي یود المجرم لو یفتدي من عذاب یومئذ ببنیه وصاحبته واخیه هلته به دا مجرم باره نارې کړي چې الله زما زنانه جهنم ته ورواچو زه د دې په خاطر نن د دې حالاتو سره یا الله زما بچی جهنم ته ورواچو یا الله زما ورونه جهنم ته ورواچو وفصیلته التي تؤوي یا الله چې کوم خاندان زما سره محبت او مینه درلوده نن هغه ټول جهنم ته ورواچو آخر ورته وایي ومن فی الارض جمیعا یا الله د دې ځمکې ټول انسانان جهنم ته ورواچو یو ما خلاص کا الله ورته کلا لا تزر وازره وزر اخرى نن چې په دنیا کې څه کړي دي د هغې سره به هغه کېږي هر سړی په خپل عمل باندې رانیول کېږي د بل په جهنم لوېدلو باندې به تا ته نجات نه درکول کېږي نو بیا خو به هلته هر څه غواړو بیا به مې لاس له هېڅ نه راځي نو پیغمبر علیه صلات وسلام هوښیار سړی هغه بللی دی چې هغوی دې خپله زندګي ته لږ وګوري چې زه څنګه پیدا سوم څه وکم پر کوم طرف روان یم وعمل لما بعد الموت د آخرت دپاره لږ تیاري وکړي الله تعالی دې زموږ او ستاسو دماغو کې د آخرت تیاري راولي الله تعالی دې مې د پیغمبر د شفاعت څخه محروم نه ګرځي الله دې سوخه نن د یو څه عزت په خاطر چې زه په دې کلي و محله کې مشر سم زه په دې قوم و قبیله کې نوم پیدا کم او زه شهرت پیدا کم زه عزت پیدا کم زه حکومت پیدا کم ای کم نصیبه که د ټولې دنیا مشهوره سي ته به یې څومره سي